د پکتیا د خلکو استازي په سیاسي قدرت کې د ونډیو د حکومت پرېکړو کې د برخه اخیستنې غوښتنه کوي. وایي هغه څه چې د ولایت له خلکو سره ژمنه شوې ده هغه باید عملي شي، کنه له مرکزي حکومت سره خپل اړیکې پرې کوي. په ولسي جرګه، مشرانو جرګه او ولایتي شورا کې د پکتیا د خلکو استازو د ولایت ځینو مشرانو په کابل کې د یو خبري ناستې پر مهال خپل شکایتونه غوښتنې مطرح کړي. د دوی په خبره کې په زور یاخوخه د پکتیا خلک خپل حق غواړي. نو زمونږ د پکتیا ولسونه غواړي چې هغه وعده، هغه پروژې چې زمونږ ولسونه سره یې کړي دي هغه د تطبیق شي. که چیرې تطبیق نشي زمونږ ولسونه نور داسې چوپ نشي پاتې کېدای. په دې حکومت کې د پکتیا ولایت ولسونه هم په کابینه کې، هم په پالیسازو جوړونکو ادارو کې، هم په ملي تصامیمو کې خپل ونډه په کلکه غواړي، او د دې ترڅنګ په ملي شو د ملي مصالحې په شورا کې د پکتیا ولایت په کلکه باندې غوښتونکي د دې چې خپل سهم لاسته راوړي. د پکتیا د خلکو استازو د ناستې پرېکړې چې ولسي جرګه کې د مخکېنی غړي ګل پاچا مجدي لخوا ولستل شو، په پرېکړې کې راغلي چې مرکزي حکومت همیشه له دغه ولایت سره دوه مخه چلند کړی او د دغه ولایت د کډرونو ونډه په حکومت کې په دوربین باندې هم نه لیدل کیږي. په پکتیا کې امنیتي اوضاع تر بل هر وخته ډیره خرابه شوې ده. متاسفانه چې پکتیا د قومندانۍ امنیې بس تورن جنرالي د تیزون په سطح باندې ده، دلته داسې خلک رالیږلی کیږي چې هلته پکې زده کوي، د هلته کله چې په یغه کې کامیاب سه یا ارشد معین ټاکلی کیږي یا د رئیس جمهور خاص ګارد قومندان ټاکلی کیږي یا یو بل غټ پوزیشن ته ورکولی کیږي. خو اول پکتیا کې ځوانان، قومي مشران، بزرګان، مخور دا خلک کله چې ترور کې پې که چیرته په یغو کې دی کامیاب راغی چوکۍ بل ورکوي، کامیاب رانغی دغه پوښتنه هم څوک نه درکوي. توجه برای بهبود وضعیت امنیتی و تغییر بنیادی در رهبری سکتورهای امنیتی ولایت پکتیا. دو، تعقیب پروژه های تعهد شده به این ولایت و اکمال آن. سه، سهم ولایت پکتیا در تقسیم سیاسی و تصمیم گیری ملی حکومت. د کانفرنس ګډون کوونکي پکتیا ته د هر اړخیزې پاملرنې غوښتونکي شول. په پیکړډ کې یادونه هم شوي که غوښتنو ته پاملرنه ونه شي د پکتیا د دولتي ادارو دروازې او د کابل پکتیا لویه لاره به وتړي.